سلامونه دوستانو، زموږ نن دوهم درس دی د الفبا له خاموشو تورو څخه silence of alphabets. دوستانو C remains silent after S if C follows by vowel. د C توری له S څخه وروسته خاموش پاتې کیږي که چیرې له C وروسته واول توری و. دا د واول توری دی دوستانو A E I O U. دا له موږ سره د واول توری دی. که له C وروسته د واول توری و او له S وروسته C و نو C خاموشه پاتې کیږي لکه ساینس دوستانو لکه کومه چې دا نوي عصر کې کوم شیان موږ ته جوړ شوي لکه کمپیوټر. په د ساینس تصویر تاسو ته په سکرین باندې معلومیږي دوستانو. په ساینس باندې انشاءالله نن سبا هر څوک خبر دی ساینس. خو دلته زموږ مقصد دا دی چې دوستانو د سی توری خاموشه پاتې کېدل وپېژنو. له سی وروسته دوستانو آی راغلی ده او له اس وروسته سی ده. نو په دې وجه باندې دوستانو موږ د سی توری نسو تلفظ کولی یا یې موږ نه وایو، خاموش پاتې کیږي لکه ساینس. کوم چې په دا زیړ رنګ کې تاسو ته معلومیږي ساینس، یعنی ساینس سی خاموشه ده. سیزرز کینچي، سیزر کینچي. دلته هم دوستانو له سی وروسته واول توری ده، نو له اس وروسته سی ده. سی ده له موږ سره خاموشه ده. سیزرز یعنی کینچي. سنت عطر یا خوشبو. سین یعنی صحنه. دوستانو دا زموږ د نن ورځې درس. الله دې ستاسو خوشبو وګرځېږي. چینل د سره لایک، سبسکرایب او شیر کړئ.